سلامونه نیکې هیلې ملګرو راځو د سی پلس پلس په نوي ټاپکس باندې خبرې کوو. په دې ټاپک کې موږ څه کوو، یو له مهمو ټاپکسو څخه دی چې سخت دی خو موږ په اسانو لهجو او په اسانه به یې زده کوو انشاءالله. دا ټاپک موږ سره چې دا موږ سره ریفرنس پیرامیټرز دي په فنکشنز کې. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ پیرامیټرز فنکشن کې څه ته وایي. مثلا زه ورته وایم چې کا واید سم په نوم فنکشن د سم چې کا انټیجر a او انټیجر b ویلیوګانې موږ سره چیک کړي دا فنکشن اکسپټ کوي او دې ځای نه چیک یې موږ سره دې ځای کې سی اوټ کوي موږ سره چې sum of a plus b variables is equal to مثلا ما دلته دا ورکړي چې is equal to څه شی is equal to what string بل ته کلوز کو is equal to a plus b او یو انلاین به واخلو او دا فنکشن شو. اوس دلته موږ سره چې کوم مین فنکشن سٹارټ شو، مین فنکشن کې موږ سره چې کوو دلته فنکشن کالینګ کوو. اوس فنکشن ډیکلریشن وګوره، فنکشن ډیفینیشن جوړ شي چې دوه ویډیوګانې بل ته رسېدل کېږي فنکشن ته او دې ځای نه به چې سم a او b ویریبل بل ته موږ سره پرنټ کوي. مثلا زه ورته چې کوم زه ورته وایم چې ما سره چې کا سی دلته ورته وایي چې فنکشن کالینګ کې موږ سره د فنکشن نیم لیکو سم په نوم چې کوم فنکشن ده او a او b دوه ویډیوګانې ورته پاس کوو چې 10 او 20 ما ورته پاس کړل. صحیح شو، 10 او 20 مې ورته پاس کړل. اوس دا به چې کېږي دا موږ سره دا 10 به چې کېږي د a ته رالېږل کېږي او 20 به b ته رالېږل کېږي. نو دغه موږ سره چې دغلته ویډیوګانې رالېږل کېږي دغلته چې وایي دې ته پیرامیټرز یا ارګومنټس وایي چې کوم فنکشن ځان کې لري از ان انپوټ کار کوي. انپوټ ما دلته ویلي که نه څنګه چې موږ سی یو ویریبل اخلو مثلا انټیجر سټور په نوم یو ویریبل واخیسته او زه کوم چې کوم سی ان کوم زه ورته وایم چې سټور صحیح ده. دې سټور کې زه یو شی سټور کوم او د سی ان په تر سره کنسول انپوټ په تر سره نو همدغه کار دا هم فنکشن هم کوي چې کله تا پیرامیټرز یا ارګومنټس واخیسته دا موږ سره یو انپوټ ځان کې لري. دې ځای کې به چې ته انپوټ اخلي نو دغه انپوټ چې کله اخلي دا موږ سره په دوه قسمه دي. یو موږ سره د ریفرنس پیرامیټرز په نوم یا argument passed by video دي او دویم موږ سره چې د argument passed by reference دي. دوه مینینګ ورکوي. اوس دغه کوم کار چې موږ فنکشن کې کوو دا موږ سره argument passed by video معنا ورکوي او دا څه معنا ورکوي argument passed by video. argument passed by video دا معنا ورکوي چې کله هم ته دې ځای نه یو ویډیو چې پاس کړي او ویریبل ګوره دلته هم ویریبل جوړ شوي که ته ویریبل جوړوې او هغه دلته پاس کوې نو دلته چې کله دا ویډیو راغله دلته هم ویریبل جوړ شوي او تا دې ویریبل باندې کار وکړ څه دې نوي ویریبل باندې. خو که چیرې ته نه غواړې چې دلته نورې ویریبلې جوړ شي مطلب سپیس کم ونیسي په میمورۍ کې او همدارنګه کار هم په همدغه ویریبل کې کوم چې ما دلته ډیکلیر کړي. مثلا چې کوم دلته ما ورسره انټیجر a is equal to 10 او b is equal to 20 مې واچو صحیح ده او دا مې چې کړي فنکشن ته مې دلته a پاس کړه a او b مې پاس کړل صحیح شو. دا فنکشن ته مې پاس کړل دویم چې همدغه ویریبل او دې ویریبل کې ما سره کار وکړي نه چې دلته دې نوي ویریبل جوړ شي او کار دې وکړي نو دغه بیا موږ سره چې کېږي دغه بیا موږ سره ریفرنس argument passed by reference په تر سره کېږي چې همدې اکچوال ویریبل کې موږ سره چې کوو کار وکړو صرف دلته چې کوو یو اډرس پاس کوو نو دې ته موږ چې ریفرنس argument passed by reference وایي صحیح ده. نو راځو دا موږ سټډي کوو ګورو چې څه معنا ورکوي. راځم دلته چې کومه دوه پاراګرامونه جوړوم صحیح ده. کنټرول ان دلته لیکم چې هاش include input output stream او دې ځای نه ورته وروسته لیکم صحیح ده. دا به تاسو ته لږ نږدې کړمه. دې ځای نه وروسته ورته لیکم چې using name space std مین فنکشن سټارټ کوم مین فنکشن سټارټ شو صحیح شو. دا مې لږ ډېر نږدې کړی ده ښه. اوس ګوره مین فنکشن سټارټ شو. اوس دې ځای نه چې کوم دلته زه یو فنکشن جوړوم دلته بره صحیح ده. بره ځکه جوړوم چې همدلته موږ سره باید کار وکړي. اوس دې ځای کې چې کوم ډیکلریشن ورته نه جوړوم زه ورته وایم چې د واید په نوم ما سره فنکشن ده د ایکسچینج صحیح ده. ایکسچینج په نوم فنکشن ده واید ایکسچینج دوه ویډیوګانې باید موږ سره ایکسچینج شي. ګوره ایکسچینج لپاره ما تاسو ته ویلي چې کله دوه ویریبل ایکسچینجینګ ویډیو ایکسچینج کوي مثلا انټیجر a is equal to 10 ده او همدارنګه b is equal to 20 ده که چیرې دلته تاسو ایکسچینج کوئ مطلب بدلوئ یو بل سره ویډیوګانې زه وایم چې دغه د a ویډیو دي چې شي د b ویریبل کې سټور شي او د b ویډیو دی د a ویریبل کې سټور شي. نو دې خاطر باندې تاسو که چیرې فکر کوئ چې دا داسې کېږي چې a is equal to b او b is equal to a نه دا غلط شو. موږ سره ګوره که چیرې a ته د b ویډیو اساین کړه اوس د a ویډیو خو دې ځای نه ختمه شوه که نه 10 ته ګوره 20 اساین شوه. اوس هغه 20 ویډیو د b ویډیو چې په a کې سټور ده که نه اوس د a ویډیو خو ختمه شوه 20 شوه نو څنګه د b ویډیو ته اوس دوباره د 20 اساین کړي نو دا خو دواړه 20 شول. a ته هم 20 شو او b ته هم 20 شو. نو دې لپاره چې کوم یو خالي ډیسک واخلئ یو خالي ویریبل واخلئ
خالي ویریبل به څنګه اخلي؟ خالي ویریبل مثلا زه ورته وایم چې انټیجر empty یا همدارنګه temp په نوم ډېر خلک یادوي چې temporary موقتي ویلیو موږ سره ځان سره نیسي. دغه اوس temp ویریبل کې موږ سره چې د a ویلیو سټور کړه سیده د a ویلیو چې سټور کړه دغه a ویلیو خو ته په شي کې موقت ونیوله په دې temp ویریبل کې. اوس د A ته چیک د B ویلیو واچوه. اوس دې چیک کې ګوره موږ B ویلیو چیک کړه دغه 100 مو راواخیستله په A کې مې واچوله مطلب A ته مې مساوي کړه. اوس A کې موږ سره 100 سټور ده. اوس زه وایم چې د A ویلیو ختمه شوه. نه ده ختمه. دلته موږ ګوره ټیمپ ویریبل ته اساین کړې ده موږ سره الریډي. نو دلته چې وکړه ته اوس دلته چیک د B ویریبل واخله او B ویریبل ته بیرته د ټیمپ ویلیو واچوه. ګوره موږ سره د ټیمپ کې موږ سره د A ویلیو سټور شوی وه مخکې نه او A ته مو ویلیو چینج کړه 100 کړه. اوس د A ویلیو چې 100 شوه نو مطلب 100 خو بیرته د B ته نشو اساین کړی. زه وایم چې 10 دې اساین شي د A ویلیو د B ته اساین شي. نو هغه موږ سره ټیم کې ساتل شوی د A ویډیو موږ سره ټیم بیرته B ته واچول شو. امید لرم چې پوه شوي په دې باندې. نو راځم همدغه کنسپټ په دې پروګرام کې کاروم. اوس دې کې چې انټیجر نمبر 1 به اخلم او انټیجر نمبر 2 به موږ چې کوم د یوزر نه اخلم. د فنکشن جوړولو لپاره څه کوم؟ دا به لږ داسې لاندې کړم. دې فنکشن جوړولو لپاره زه چې کوم زه ورته وایم چې همدغه کنسپټ کاروم چې دا انډای انټیجر ټیمپ ویریبل چې کوم ورته انټیجر ټیمپ نوم ویریبل اخلم نمبر 1 او نمبر 2 موږ سره چې از یوزر انپوټ را روانې دي. ګوره دلته ما تاسو ته ویل چې انپوټ څنګه ارګوم پاس به ګوره موږ دلته پاس کوو کنه ویډیوګانې. نو دلته چې کوم زه ټیمپ وخت ټیمپ ته چې اساین کوم ټیمپ ته د نمبر 1 اساین کوم. نمبر 1 ته اوس چې کوم د نمبر 2 ویلیو اساین کوم او نمبر 2 ته بیرته چې کوم نمبر ویلیو چې سټور کړی ټیمپ کې سټور کړی و هغه ټیمپ بدل چې کوم دلته ورته دوباره واچوم. صحیح شو. او دا موږ سره چې اوس که پرینټ کړي د ښه ده او که نه پرینټ کړي دلته موږ سره چې یو انټیجر ریزلټ ورته پرسنټ کا او دې ځینې چې کا ریټرن کا ریټرن نه یا ریټرن کوم نه سیده وایډ موږ سره سیده دا چې کا دوباره وایډ لیکم ښه وضاحت دپاره. صحیح شو. اوس دا مې ولیکه. اوس دې ځای کې چې کوم کار داسې کوم چې دا کوم څه چې ما لیکلي دا دوباره ختموم. اوس سی اوټ کوم دلته دوه سی اوټ the value of A inline cout the value of B. ګوره A ته مې چې وشو 10 واچو او B ته مې 20. اوس دلته زه وایم چې دې نه مخکې چې فنکشن کال شي دغه ویلیوګانې موږ ته پرنټ شي او دې نه وروسته چې فنکشن کال شوه ګوره فنکشن کال کوم ایکسچینج په نوم ایکسچینج په نوم فنکشن کال کړله. اوس دې ته A او B مې پاس کړ او دلته چې کوم دلته سی اوټ ولیکه چې after exchange function called کومه ویلیو چې په A او B ویریبل کې سټور وه هغې نه مخکې ویلیوګانې او کومې چې موږ سره چې شو دا کوم اکسچینج فنکشن کال شوه. اوس دلته ما سره ویلیوګانې چینج شوې که نه انټیجر نمبر 1 او نمبر 2 مې یو بل سره چینج کړي. دې نه وروسته اوس دا پروګرام رن کوم چې اوس کومه ویلیو کومه نتیجه موږ ته راکوي. راځم دا پروګرام کمپایل او رن کوم. په دې باندې انشاءالله تاسو پوه شوي یاستئ. ګوره موږ سره چې کله فنکشن کال شي دوه ویلیوګانې به اول به میسج پرینټ کړي چې د A او B ویلیوګانې دا دي. بیا به چې وایي چې د A او B ویلیوګانې ورته پاس شوې فنکشن کال شوله نمبر 1 او نمبر 2 ته ویلیوګانې راغلې او دې کې چې ټیمپ کې مې نمبر 1 سټور کړ نمبر 1 ته مې نمبر 2 ویلیو واچوله. اوس نمبر 1 ویلیو موږ سټور کړې ده او نمبر 2 ته چې ټیمپ بیرته واپس واچوه مطلب نمبر 1 واچوه. نو موږ سره ویلیوګانې سویپ شوې. ګوره افټر ایکسچینج فنکشن کال چې کله فنکشن کال شوه نو ویلیوګانې اوس څه شوي دي آیا چینج شوي دي که نه د A ویلیو چې ده او د B ویلیو چې ده. نو راځم دا پروګرام چې کوم اول کمپایل کوم او بیا یې رن کوم. ښه انټایټل 1 صحیح ده. اوس رن کوم سره ګوره چې وایي the value of variable A is equal to 10 the value of variable B is equal to 20 after exchange function call کله چې فنکشن کال هم شو بیا چې بیا هم د A variable ویډیو 10 ده او د B 20 ده لکه څنګه چې دلته لیدل کېږي. صحیح ده. نو زه وایم دا خو کار ونه کړ موږ سره د فنکشن د خو هېڅ فایده ونه کړله. ولې فایده ونه کړه؟ ځکه چې موږ دلته ارګومنټ پاس کوو خو از ا ویلیو پاس کوو سیده ارګومنټ پاس به ویلیو کوو. ولې ارګومنټ پاس به ویلیو کوو؟ ځکه چې موږ دلته A او B ویلیبل ور پاس کړل خو چیرې
کله چې دلته راغلی د ویډیوګانې دلته موږ سره ګوره انټیجر ټایپ ډیټا د نمبر 1 مې جوړ کړ دلته مې نوې ویریبل جوړ کړې او چې هغه نوې ویریبل کوم کار وکړ دلته ګوره موږ نوې ویریبل کار کړی موږ د A او B ویریبل باندې کار نه کړی کله چې د A او B ویریبل باندې کار کوي نو د دې میموري ادرس په پاس کې حالته ځکه چې کله مې ویلیو د میموري ادرس هلته پاس کړ نو هغه میموري ادرس کې چې کله چینجینګ کوي نو هغه مطلب دا ده چې دغه A او B ویریبل کې هم چینجز کیږي یو ادرس بي کنه خو صرف هغه ادرس هلته پاس کوي دې ته په انګلیسي کې الايس وایي مطلب یو دوه نوم ورکوي دوه ګونی ادرس ورته هلته ور پاس کوي چې مطلب اندغه کې موږ سره تغیر راوله نو دې لپاره چې کې دلته لپاره دلته چې وشي د اند اپریټر واچي سي د څه اپریټر اند اپریټر دې ته اند اپریټر وایي سي دا هغه کوم چې اند موږ په انګلیش کې ورته وایو سي دا یا ادرس اپریټر ورته وایي دا چې کله د پاس کې دا مطلب ورکوي چې اوس ګوره دغه A او B ویډیوګانو کوم میموري ادرس چې د هغه د چی شو د نمبر 1 ته پاس کا او نمبر 2 ته پاس کا دا مطلب یو دوه نوم شه د نمبر 1 نمبر 2 اصل د A ویریبل او B ویریبل مطلب د پاس شوی دا معنی ورکوي ځکه چې میموري ادرس چینج شوی ور پاس شوی نو دا مطلب ورکوي چې د A او B ویریبل خپل ور پاس شوی دا به چې شي 10 کې به نمبر 1 شو شي نمبر 2 نو چینجز به پکې وشي دا نو میموري ادرس کې چې چینجز وشي نو حتما د ویډیوګانو کې هم چینجز کیږي راځم ګوره بیا کمپایل او رن کوم ګوره A10 او B20 او A20 B10 او دا ان شاء الله د نور پروګرام بل پروګرام د لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او C++ زده کړئ والسلام